ستاسو ستاسو مستقبل خپل قیمتی ووٹ د هر کاپی کې 23 د پاکستان مسلم لیگ نون منتخب کړی شوی امیدوار محمد رشاد خان په حق کې استعمال کړي. د خپل روحانه مستقبل لپاره په 15 جولای په منظرې مهر لګوي منظرې کامیاب کړي. زمونږ مسایلو ازالا نازل خپل وزیر اعلی نازل خپل وزیر اعلی زمونږ مسایلو ازالا نازل خپل وزیر اعلی نازل خپل وزیر اعلی.